د دې خبرونه بیا خبروي تاسو ته د افغانستان د بنسټیزو حقوقو د څار لخوا د اکسفام نو ویب مالی مرسته وړاندې کیږي. مهربان خدای په نامه د سبا تلویزیون او د نوا رادیو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیره خوشاله یم چې زه پلو شاه مزید امینی فدایی د علی لیسې زده کوونکی او همدارنګه د افغانستان د بنسټیزو حقونو څار یو تن غړی یم. ستاسو په حضور کې حاضر یم. زموږ د نن ورځې موضوع د کانکور د ازموینې په هکله ده او په دې خپرونه کې زموږ ګران او قدرمن مېلمانه راغلي دي چې لطف الله صافی د پوهنې وزارت مشر سلاکار په تعلیمي عمومي کې او د کابل پوهنتون استاد چې په جیو ساینس او زمشناسی پرشته کې وو او همدارنګه د رابعه بلخي محترمه مدیره صاحب میرمن حدیثه میاخیل تاسو ته خراغ لاست وایم. خزما لومړی پوښتنه به د هاغلی صافی صاحب څخه راجع کیږي. موږ هر کال یو تعداد زده کوونکي شاهدان یاستو چې هغوی په د کانکور په ازموینه کې بې نتیجه پاتې کیږي. د دې خاص علت څه ده چې هغوی همیشه په دې کانکور ازموینه کې بې نتیجه پاتې کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا بې نتیجه خو صحیح خبره نه ده، ځکه د کابل پوهنتون یا د افغانستان د لوړو زده کړو وزارت باید ځان سره داسې یو فیصله وکړي چې سږ کال یې لوړې زده کړې څومره شاګردان منلی شي. نو په کامیابي او ناکامي هم هلته طرحه نه ده. نو فرض کوم دوی وایي چې سږ کال یې موږ 25,000 نفر نیسو، د لوړو نمرو نه راځي. کله چې 25,000 نفر پوره کیږي دلته خط وباسي، بیا د هغې نه وروسته دا 25,000 نفر چې شلو دوی په پوهنځیو او په پوهنتونونو په افغانستان کې وشي. او زما په فکر ډیره خرابه خرابي دا ده چې دوی یو خبره په پام کې نیسي بله نه نیسي. مثلا په پام کې دا خبره نیسي چې ستا اول انتخاب چیرې دی، صحیح؟ خو دا خبره نه نیسي. مثلا کله کله داسې پیښیږي یو سړی 260 نمرې ولي، دا په پوهنځي او پوهنتون کې شاملي، یو سړی بل 270 نمرې ولي، وایي ته بې نتیجې. نو زما په فکر که دوی داسې وکړي چې دا خط وباسي چې دا هلته 25,000 نفر زما پوره شلو، دا 25,000 نفر په پوهنځیو واچوي. خو د دې نه اصول باید بهتر شي. کله کله داسې کیږي چې موږ یو تعداد پوهنځیو له شاګردان معرفي کړو، هغه وایي چې صاحب سږ کال زه دا نه ویم. کرسۍ بنده شوه، شاګرد ونه ویل، د بل سړي چانس هم وسول. ښه خبره به دا وي چې موږ په هر پوهنتون لپاره صلاحیت ورکړی وي چې تاسو خپل کانکور واخلئ، او په دې کې د شاګرد لسم او یولسم او دولسم نمرې هم په پام کې ونیسئ. هغه وخت کې چې موږ محصلینو موږ امتحان ورکوو، نو موږ چې امتحان له لاړلو یو امتحان یې موږ نه واخیسته، دا د استعداد، صحیح شو؟ څوک چې په هغې کې کامیاب شلو، بیا به د بل امتحان کې حق ورکوو چې ته امتحان ورکړه. نو بیا به بیولوژي به د طب لپاره، مثلا تاریخ او جغرافیه به د حقوقو لپاره معیار و. اوس پخواني معیارونه هم له منځه تللي دي، او دا نوي معیارونه چې دوی منځته راوړلي دي هغه ټول باید په پام کې نه نیسي. مثلا وایي چې زه معیاري امتحان اخلم، منګه په کونړ کې، په بدخشان کې، په پکتیا کې، خوست کې یو رقم درس نه ورکوم، یو رقم د درس شرایط نه برابر وو. او هغې ته ویو چې ته باید د کابل د شاګردانو لپاره سره یو رقم امتحان ورکړي. د دې معنی دا ده چې هغه څوک چې قوي دی هغه نور هم قوي پاتې شي، هغه چې کمزوري دي هغې لپاره هېڅ چانس دی. مثلا نونس یا شل ولایته ناارامه دي، که ته هغې له خاصه توجه ونه کړې دا بیلانس برهم خوري. دا ځمکه هم چې د لمر په شاوخوا ګرځي، که چیرې دا فاصله زیاته شي تختی، او که فاصله ډیره کمه شي دا جذبیږي. نو په کار دا دی چې متوازن معرف لپاره خبره دا ده چې ته باید په افغانستان کې د زده کړې د برابرولو لپاره ټول شرایط په پام کې، یعنی اوس د ولایتونو او د مرکز د کانکور سوالونه یو رقم دي، یو رقم دي. هغه وخت کې چې زه شاګرد وم، موږ به
و ولایت ولا یو څه د غوړ کول ظریف قایلو که مثلا یو سړی په کابل کې اتیا نمرې ویسي او یو سړی په کونړ یا بدخشان کې اویا نمرې ویسي دا به موږ اتیا حسابولی ډېره مننه کول تاسو څخه. زموږ دویمه پوښتنه به حدیث صاحب میاخیل صاحب ته به راجع کیږي. څنګه چې ډېر خوشحاله سو چې تاسو په خپله خپرونه کې لرو، څنګه چې دغه کال په ختمېدو ده او زیاتره شاګردان د کانکور د ازموینې لپاره انتظار لري، په دې کې څنګه د پوهنې وزارت د کار تګلارې په هکله که موږ ته معلومات راکړئ، یعنی څه تګلارې په آینده کې دوی ته نیول شوي دي؟ بله، تشکر د تاسو نه. د پوهنې وزارت مکمل د خپل د پروسې سره سم آماده ده چې شاګردان معرفي کړي کانکور امتحان ته. اندوس تاسو به آگاهی ولرئ تقریبا د دوه میاشتو نه په دې خوا شاګردان مونږه درس شهرت د شاګرد فرمی د تحصیلاتو نه راغلي، مونږ ته د وزارت تحصیلات نه هغه فرمی مونږه شاګردانو باندې دکې کړي دي، شهرت د شاګرد په کې آیدی نمبر ده درس مکمل، اما جای د فرمو د عکسه ویده. اما آقا پروسه چه دلود چه ده مکتب لخونه ده عکسی ده فرمه مورو امزاسی او ده شاگرد عکس بکیون خیلی همچنان ده شاگرد امزا بکیو سیگی و غی داغی نه ده مکتب لخونه با لدینه چه امزا و مور بکی کیگی ده ریاست معرف تزی ریاست معرف هم پکی امضا کوی و با لاغی نه دا درست فرمی تولیگی. البته هر ورق 240 روپی پیسه غواری آقا درست نتول سو نن منگه دخپل فرمی مکمل وزارت تحصیلات تولیگه او آقای تسلیم سو بیرتای منگتر رسید را که امده پیسه یا امده فرمو خلاص سو کاره، یعنی شاگرد تا منگه مکمل آماده یاست سه منگه هیچ یا شاگرد ده دی پروسی نه بیرتا نوی پاتی. ډیره مننه کول تاسو څخه. اوس به راسو خپلو ګرانو خویندو ته چې هغوی څه سوال لري. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ارزو ترکی دی وحدت دی لیسې دی ولسم ټولګي زده کوونکی ما پوښتنه استاد د ساپی تر مطرح کیږي، موږ په خپلو ښوونځیو کې نه د کانکور د ازموینې په خاطر باندې نه کتابونه لرو او نه موږ راهنمایي شوي دي، د دې ستونزې حل لاره څه؟ نور جزئیات غواړو ستاسو له خولې نه واورو. مننه. تاسو ګران شاګرد دې تاسو د جواب په حق له دا خبره وکمه که ستا فکرې ما اساسي خبرې وکړې. یو خبره مې دا وکړه چې دا زمونږ شاګردان پوره نه راهنمایي کیږي، پوره نه راهنمایي کیږي دا معنی چې موږ باید دا د کانکور د سوالونو نمونې یو آزاد رقم باندې د شاګردانو په واک کې ایښې چې هر سړي دې لپاره دسترسی درلودلې. نو دا یو رقم دا سیستم دا قلف سیستم دی که زما شاګردان دا نمونه ټول شیان دوی ته په خپل وخت کې په خپل د دوی په اختیار کې ورکول کېدلې او موږ داسې سیستم جوړ کړی وی چې هر شاګرد ته پوره راهنمایي کړی وی، نو په هغې صورت کې به ستاسو ستونزې کمې وي. زما ارزو دا ده چې وزارت تحصیلات عالی په دې برخه کې پوره توجه وکړي. دوی باید د جهان معاصر د کانکور سیستمونه وګوري چې څوک چې د دولسم نه فارغېږي دا په پوهنتون کې څنګه شامل کړي، څه شرایطو لاندې کم قدمونه واخلي. اوس فرض کوم د ننګرهار الک ورکړي یا جنۍ الک نم تیر هغه بدخشان کې ورکړي، نو زمنګ د کلتور لمخې زمنګ د بدخش د مشرقي جنۍ په بدخشان کې سبق وي دو مشکله شو. کدا په ننګرهار کې د درس ویلې وي نو لیلی نه به مصرف په چې زمنګ 90% مصرف په لیلی شاګردانو باندې کی اول به دا دولت د دینه خلاص وي. دومره خبره دا ده چې الته د بدخشان کورسیم بند واچوله یو بدخشي لم زمينه برابر نه شوله ازما مشقيوال جنې ملتنسي. دا ټول هغه خبرې دي چې زمونږ وزارت معرف وزارت تحصیلات علي د په غور
دیتا کتنه وکی سیستمونه معاصر وګوري او ځان اپډیټ کی د وسنی معاصر شرایط له مخې ځان عیار کی او بیا کانکور امتحان وکړي. اوس فرض کوم تاسو یو بل خبره وکړي، یو وخت ته پورې 14,000 شاګردان په 1928 میلادي کال کې د لومړي ځل لپاره 14,000 شاګردان د 12 نفرو شو. اوس یو نیم لک فارغي او 2 کال بعد زما د معلومات له مخې به 15,000 فارغ شي. 15,000 نو په دې ناقص سیستم به د وزارت تحصیلات عالی وکولی شي چې دا کانکور واخلي. د ډاکټرانو ټولنه هلته جوړه کړې ده، هغه باندې تعلیم و تربیه په مخ به په کار دا دی چې ډاکټر خپله ډاکټري وکړي، معلم ته معلمي ورکړي، معلمي پرېږدي چې دا د سره تنظیم کړي. دا دوه وزارتونه چې وزارت معرف او وزارت تحصیلات عالی، دا د معلمانو وزارتونه دي، دا د ډاکټرانو او انجینرانو وزارتونه نه دي. نو په کار دا دی چې دا پوره توجه وشي. ډېره مننه کوم تاسو څخه. ښه ګرانو لیدونکو، اوس به موږ لاړ شو هغه رپورټ ته چې موږ همکارانو چمتو کړی دی. راځئ چې یو ځای ووینو. د لوی او سپیشل خدای په نامه بیا هم ښه راغلاست ګران دوستانو. نن موږ په وحدت لیسه کې شتون لرو او دلته موږ غواړو چې د کانکور د ازموینې په هکله د دوی له ښوونکو او زده کوونکو څخه نظریات وپوښتو. نو موږ به نن لاړ شو او وینو چې دوی څه وایي په دې هکله. سلام خوری. سلام علیکم. تاسو کې د شیزان مختار او پیژنې؟ زما نوم صدیقه پوپل دی، د وحدت لیسې لیسې کوم. ډېر مننه خوري. تاسو کې د شیزان مختار چې تاسو په سوم صنف کې او د کانکور د ازموینې لپاره څه چمتووالی؟ زه په 12 صنف کې یم او د کانکور د زده کړې لپاره چمتووالی مې نیول دی. برسېره پر دې چې په مکتب کې درسونه وایم، په کورس هم ځمه، ساینسي مضامین وایم چې او داسې کتابونه وایم په مکتب کې چې په درد بخوري چې په کانکور کې یو سمه نتیجه جوړ کړم. مننه له تاسو څخه. بیا هم یو بل خون ترڅنګ ولاړ د موږ غواړو ته سلام وایو. وعلیکم السلام. تاسو کې د شي ځان موږ تر وپیژنه؟ زما نوم دی وزیر متی ده. زه د دولسم سم ته وحدت یالي سي زده کوونکی یم. مننه خو لري څنګه چې نور زده کوونکو ته اشاره وکړه، هغوی ویل چې موږ د کانکور د ازموینې لپاره ځینې چمتووالی نیولې. دغه چمتووالی تاسو په ښوونځي کې نیولې او که کورسونه هم تعقیب کړې؟ زیاتره که زه تاسو ته ووایم یا معلومات درکړم، زیاتره نجونې یا هم زده کوونکي په کورسو کې زیاتره امادګي نیسي دي لپاره چې هغلته ځانګړی وخت ورته مشخص وي، ځانګړي استادان او ځانګړي هغه کتابونه ورته تدریس کېږي، هغه سوالونه ورته کارول کېږي چې هغه د امادګي کانکور کې ډېر په درد بخار، یعنی ها ډېرې هغو نه مرسته کولی شي چې هغه خپل د امادګي کانکور سوالونه حل کړي. خو بیا هم که ووایم چې دلته خپله د بال له وخته د وزارت معرف نه کتابونه په وړیا توګه زده کوونکو ته په ځمکې یا بل وخت ورکول کېږي چې د هغو کتابو په باره کې زده یا هم استادانو ته ښوونکو ته سیمینارونه ورکول کېږي چې هغه څنګه تدریس ورکړي. با په ځمکې هغه زده کوونکي راځي او دلته هغه استادان چې تدریس ورکوي یا سیمینارونه یې اخیستي دي، دوی ته په ښه توګه باندې درس ورکوي او د امادګۍ د کانکور په باره. یعنی ستاسو په ښوونځي کې د کانکور د ازموینې کتابونه تدریس کېږي؟ بله، او د موږ ته بال په ځمکې کې، یعنی بال وخت کله اوس خو چې په یعنی کله چې موږ چې وس وای د هم د مکتب درسونه وای، خو بال وخت کله چې زما شي په غزو وخت کې د وزارت معرف لخوا یا هم د موږ خپل خوندې لخوا موږ ته وړیا کتابونه د امادګي کانکور په باره کې راکول کېږي چې موږ کول شو چې هغه ولولو او د خپل امادګي کانکور یا هم د هغې ازموینې په باره کې معلومات واخلو او یو څور تزده کړو یا تمرین وکړو. سلام علیکم. سلام علیکم. کله شو خورتا سوزان مختار او پیژنه؟ تر فکر غره نه مد دلسم ټولګي زکاون کی ګران خورتا سو دی په هند وزارت خط ست کمال لري دی کانکور دی ازموینه په برخه کې.
اوس مونږه هیله د وزارت مقام څخه دا ده چې دغه زمينه چې مونږ ته مساعده کړې او یا دا پروسه چې د کانکور آزموینې په نامه یادیږي دې ته لږ څه وسعت یا پراخوالی ورکړي. څرنګه چې دا پروسه په دولسم ټولګي کې په یو زده کوونکي باندې تطبیقیږي، که چېرته دغه پروسه د لسم ټولګي څخه پلی شي او په یو زده کوونکي باندې تطبیق شي، نو په راتلونکي کې به یو زده کوونکي په د کانکور په آزموینه کې هیڅ کوم مشکل ونه لري. ګران خور، تاسو موږ ته ویلای شئ چې ستاسو ښوونکي د کانکور د آزموینې لپاره او د کارتونو لپاره تاسو سره څومره مرسته کړې ده؟ و د کله چې د کانکور آزموینه لږ څه نږدې شي، نو بیا فرمونه چې د وزارت معارف لخوا یوه نمونه رالیږل کیږي مکتبونو ته توضیح کیږي، نو بیا زموږ ښوونکي د هغې په خانهپوري کولو کې، یعنی څه رقم یو شاګرد وکولی شي چې خپل فورم خانهپوري کړي، نو د هغې په خانهپوري کې یعنی ډېر یو شاګرد ته پوهوي چې څه رقم باید خپل مشکلات حل کړي. یعنی زموږ ښوونکي زموږ د امتحان د کانکور د مونه برخه کې د هغې د فورمونو په برخه کې مونږ سره ډېر مرسته کوي. مننه لطاس. بیا هم خرغلس تر تایم خدای دې کچې ریپورت مو د پام وړ ګرځیدلې اوسي. زما پوښتنه د میرمن حادثه میاخیل څخه ده، که تاسو موږ ته ووایاست چې ډېر زده کوونکي د کانکور د مسؤلینو څخه په ښوونځیو کې شکایت لري چې موږ په ښوونځیو کې په سمه توګه رهنمای شوي نه یو او د کانکور فرمو سره هم دوی آشنایي نه لري، که په دې برخه کې موږ ته معلومات راکړئ. بله، تنها هغومله هماغه برخه چې مکتب پورې اړه لري، خپله معلمان او اداره د مکتب شاګردان سره کار کړی ده، اما ضرور ده چې وزارت تحصیلات نه نفر راسی هر کال راتله دوی مکتب که شاگردان سره رهنمایی کوله او سیستم ده انتخاب ده فاکولتو درست خبره اندا فرمونه درست شاگردان تا خودله، اما سکال تروس ندی راغلی، آقایت تروس ندر آغلی چه شاگردان سره کمک کی او دوی رهنمایی کی چه په کوم شکل سره دوی کولای سي چې خپل انتخابات وکړي او یا نور. موږ د رسانو نه اورو چې وایي 15 انتخاب سکال سته شاګردان ته چې باید 15 انتخاب وکړي، مګر هم نه پوهېږم دا تر څومره حقیقت لري یا نه لري. دا 15 انتخاب هر دا 15 انتخاب که شاګرد خپل علاقه درلوده، مګر بهتر هغه ده چې شاګردان خپل اما استعداد پوره او گوری و بعد لاغین انتخاب کی څومره استعداد لري اما همره ده انتخاب کی. مثلا استعداد شاگرد پر ریاضیات که زیاد ده، آقا کولی سانسی پانزی انتخاب کی، یا فرزند په اجتماعات که دیر رسی لري آقا کولی سی چه ده اجتماعی فاکولتی انتخاب کی، اما باید ده رهنمایی لپاره اید ده پانتون راسی که ده امتحانو پا رست کم راسی منگه خوشحاله یو جریان ده امتحان ده سالانه کم کراسی منگه خپل شاگردان رو تا آماده کوو چه رهنمایی سره. دیره من نکلو تا سخا او براس خپل گران خویلو تا چه آقای چه پختنی لرین. ده سپیسل خدای پنامه، از یاسمین قریشی ده مریم علی لیسی ده لسم تولگی یو زکانکو یم او ده افغانستان ده بنسطیزو ده قونو سار یو تنگری. از ما پختنه مدیر صاحب تا رجی کی گی مک از زکان که ده معروف محترم وزارت سخه غوارو چه ده ازماین پا پروسه کی او ده زکان که ده ستونزو پا حل کی مک تا مرستو کی، یعنی کلا چه زمونگ نتایج اعلانی گی او مک پا غی قناعت نلرو هیس کم دا سه مجانش تا چه زمونگ ستونز تا رسدگی وشی نو جسیات تاست غارو مننه. تاسو پیشنهاد لکه عیناً ده منگه خپل پیشنهاد ده، منگه خپل هم ده پیشنهاد وزارت معارف ده که و چه وزارت معارف ده وزارت تحصیلات سره په تفاهم که کینی سره او په تفاهم که و رسیگی سره چه ده شاگردانو ده پرابلمونه چه هر کال کلت نمره اعلانی گی تا
تاسو ګوري چې څومره شاګردان وزارت تحصیلات ترشا دریدلی دي او د دوی په خبرې باندې ډیر کم غوږ نیول کیږي. باید دغه مشکلات د شاګردان سي چې باید له دې نه څه نمرات اعلان کیږي، باید لاغینن او دوی د یو لار جوړه کړي په دې باندې چې د شاګردانو په ستونزو باندې دوی حتما وګرځي سره په باندې. ډیره مننه کول تاسو څخه. زما پوښتنه بیا صافي صاحب ته راځي کیږي. صافي صاحب، که تاسو موږ ته یک موږ او تاسو چې وینو په دې تیرو کلو کې د نتایج په حقله معلومات راکړي او څو فیصد زده کوونکو یعنی د کانکور په ازموینه کې بریالي شوي دي او لړ زده کړو ته لاره پیدا کړې ده. سبا مخکې له نه چې ستا د سوال ځواب ووایم یو بله خبره وکړم، یو اسلامي خبره وکړم. امانت د رقم دی په اسلام کې، یو ته خاص امانت وي او بل ته عام امانت وي. خاص امانت دته وي چې زه یو قلم تاله درکم ویمه دا وساته. عام امانت څه دی؟ چې دا د کانکور امتحان اخیستل کیږي، دې کې زمونږ د ټولو ګټه او تاوان شریک دی. نو دوه خبرې دي چې مدیره صاحب مې خبره وکړه. یوه خبره دا په معرف پورې لري او یوه په وزارت تحصیلات علي پورې. تر کوم ځای پورې چې معرف پورې لري، د دې لپاره چې ستاسو امتحان ورکی او ستاسو په نتیجو باندې تاسو قناعت حاصل نه وي، د دې لپاره وزارت معرف په دې باندې د سره فکر کوي. د سره په فکر څه معنی؟ د سره فکر دا معنی چې د دې نه بعد به زما معلم د ستا د ناکامۍ او کامیابۍ په زور صنف ته نه راځي، دا به د ده لیاقت په اساس راځي. یعنی معنا دا ده چې موږ په قلاره په قلاره ریاضي د دریم صنف په یوه ورځ باید امتحان واخلو، پښتو د دریم صنف باید په بله ورځ، د ټولو دریمانونه دری د دریم په بله ورځ. نو دا اوس په ابتدایي مرحله کې دی. امیدوار یم چې تاسو تاثیر وګورئ. او څو فیصد دوی یعنی لوړ زده کړو ته هغه پیدا کړې لار؟ ما عرض دا وکړو چې پروسه کال زما په فکر 1,50,000 شاګردان سبتنام کړی و، که زما ډېر غلط کړی نه، پروسه کال 1,500 نفر یې معرفي کړل. دا چې د دې 1,500 نه څو نفرو یې دوباره تعجیل اخیستی دی چې زه سږ کال نه وایم، دا ماته معلومات نشته. خو سږ کال لپاره پلان دا دی چې 1,500,000 1,650,000 نه امتحان اخلي، 15,000 لپاره دوی پروګرام لري چې شاګردان شامل کړي. نو راغلو د عین خبره وزارت تحصیلات علي ته راجې ده. دا وزارت تحصیلات علي چې زما شاګرد په نمرو قناعت حاصل نه کړي، باید دته قناعت ورکړي. دا زمونږ د شاګردانو چې د افغانستان راتلونکی پورې لري، دا د دوی حق دی، دا باید دوی ته ورکړل شي. او راغلو دا 1,500 انتخابو، هغه خبره دا ده چې که ته 10 انتخاب وکړې او که ته 15 انتخاب وکړې، که دوی دا خبره ونه مني چې ناامله ولایت جنکۍ او هلکان دوی ټول په یو ترازو کې وتلي، د افغانستان راتلونکی به زه به کونل له دا قدر د کومه بیا کومه، یا به بدخشان لپاره دا قدر د کومه کوم، یا مثلا په لغمان کې واغجان لپاره به دا قدر زه د کومه کوم. دا خو په کار دا دي چې یو متوازن انکشاف شي، دې لپام وشي چې مثلا څو نفرو سکالې تعجیل واخیسته، ولې تعجیل اخیسته دي. یعنی معنا د دې خبرې دا ده چې تا ناحقه یو سړی داسې انتخاب له ورکړی دی چې هغه نه غواړي هغې کې دوام وکړي. نو عرض دا دی، په کار دا ده چې د لوړو زده کړو وزارت دې ته دقیقه پاملرنه وکړي او زمونږ د شاګردانو حقونه چې زده کړله او دا د دوی اساسي حقونه نه دی، دی به د دې په حق په پیمالیدلو په مخنیوي کې باید پوره توجه وکړي. ډیره مننه کوله تا څخه. اوس بلار سو هغه رپورټ ته چې زمونږ همکارانو تیار کړی دی، راځي چې په یو ځای ووینو. سلام علیکم. السلام علیکم.
ګران خور کې د چ په سر کې تاسو متزان راو پیژنئ د لوی سختن طلب په سپیشل نامه زمانوم شبو همته د دولسم ټولګي زده کوونکی مننه خور تاسو ویل شئ چې د دولسم ټولګي یو زده کوونکی ته کوم مضمون د کانکور د ازموینې لپاره مهم ده یعنی ارزښت لري مهمترین مضامین چې په کانکور کې درد بخور دي هغه د ساینسي مضامینو څخه عبارت ده چې فیصدي هم په ازموینې کې یعنی د کانکور په ازموینې کې ډیره زیاته ده او اکثرا زده کوونکي چې دي همدغه ساینسي مضامین زده کوي کچېره هغه په ښوونځي کې وي یا هم په کورسونو کې آیا تاسو له ساینسي استادانو څخه مو راضي یې که نه بلې و ولې نه زموږ د ساینسي مضامینو ښوونکي چې دي موږ سره هم زیاته مرسته کوي تر څو موږ وکولی شو هغه مضامین یا هغه شیان چې باید موږ د کانکور د ازموینې لپاره موږ ته درد بخور دي او هغه موږ ته زیات رازده کوي تاسو د کانکور د ازموینې لپاره هغه سره چمتووالی چې نیولی هغه تاسو په ښوونځي کې نیولی او که په کورسو کې تعقیب کوئ موږ ته په ښوونځي کې هم زیاته راهنمایي کیږي او موږ زیات ښوونکي لرو چې د ازموینې لپاره موږ چمتو کوي او په کورسونو کې هم ښوونکي له موږ سره ډېرې مرستې کوي یعنې تاسو په کورسو کې تعقیب کوئ وو که موږ سربیره پر دې چې په ښوونکي یعنی په ښوونځي کې موږ ته راهنمایي کوي او د ښوونځي د ښوونځي کتابونه هم وایو نو سربیره پر دې په کورسونو کې هم موږ تدریس کوو مننه تاسو څخه ګران دوستانو اوس موږ د وحدت د لیسې په یو ټولګي کې یو او دلته موږ غواړم یو پوښتنه له خور څخه مې وکړم سلام علیکم سلام علیکم زما نوم خوشبو شیرزاد د دولسم ټولګي زده کوونکی یم مننه خورې خورې تاسو موږ ته ویلی شئ چې ستاسو په ښوونځی کې ځکه چې ټول پوهېږي چې دوه ژبې تدریس کېږي یعنې دري او پښتو نو تاسو په پښتو څنګه کې تاسو ته معارف وزارت څومره مرسته کړې ده د معارف وزارت موږ سره ډېره مرسته کړې ده دغه د دولسم د کانکور آمادګۍ لپاره چې کومې پروسې موږ ته چمتو کړې دي دا ډېرې ښه پروسې دي چې زده کوونکي کولی شي چې خپل کانکور لپاره ډېره آمادګي ونیسي او ستاسو تمه د معارف وزارت څخه څه ده زموږ تمه د معارف وزارت څخه دا ده چې دغه پروسه چې د دولسم صنفو لپاره چمتو کړې ده چې زده کوونکي وکولی شي چې خپل ازموینه سرته ورسوي یعنې کانکور ازموینه سرته ورسوي دغه پروسه که چیرې د لسم صنف څخه شروع شي او دا پروسه نوره هم پراخه شي نو زده کوونکي کولی شي چې ډېر ښه د کانکور آمادګۍ لپاره چمتووالی ونیسي او کولی شي چې یوه ښه نتیجه د کانکور څخه لاسته راوړي مننه له تاسو څخه گرانی خوری سلام علیکم سلام علیکم خیلی مننه تاس که دیشی زن مکتره و پیجنه زمانم مریم خزان ده دولسم طولگی زکان که ما خوری تاسو ما تاویلی شید چه زکر طول پیجی ده تاسو پا خوانزی که دو ملی جبه تدریس که یعنی داری آ پختو نو تاسو پا پختو سنگه که آیا تاسو ده با کال پا بحیل که فارغین ده دولسم طولگی پا پختو سنگه که دیره ده آ که بداری زمنګا زیاتره چې فارغین دي فارسی فارغی ځکه چې زمنګا په ساحه کې زیاتره کسان چې دي د فارسی له څنګه نه نو ځکه د فارسی څنګه نه زیاتره شاګردان زمنګا فارغیږي بیا ستاسو زده کوونکي ډيري کانکور ته یا پانتون ته لار پیدا کوي او کنه لکه څنګه چې مخکې ویلې پښتو څنګه دومره فارسی څنګه ډیر ماشاءالله ډیر دی یعنی ځکه زمونږ ټول دغه شاګردان چې دي زمونږ شاګردان ماشاءالله ډیر دی پښتو څنګه فارسی څنګه خو زمونږ فارسی څنګه چې دا دغه کولای شي ځان مخکې ورسوي د پښتو څنګه مننه تاسو بیا هم خراغلاس ترته وایم او زما پوښتنه د ګران خویندو څخه هغه ګران خویندې چې کومه پوښتنه لري زموږ کولی شي چې قدرمنو میلمنو څخه یې وپوښتي د لوی او سپیسلې خدای په نامه خپل سلامونه درنو میلمنو او ګرانو زده کوونکو ته وړاندې کوم زه نیکینه حفیظې د ربیع برخې د ښوونځي زده کوونکې او همدارنګه د افغانستان د بنسټیزو حقونو استاد یو تن غړی
زما پوښتنه له ښاغلي لطف الله صافی څخه ده. ښاغلي صافی، موږ زده کوونکي په کانکور ازموینه کې د ځینو بې نظمیو شاهد یو، او موږ د کال په بهیر کې د پوهنې له وزارت څخه غواړو چې دغه بې نظمي له منځه لاړ شي. ستاسو هاي زموږ هم نظر یاست او که نه؟ صاحب، یو خبره زه تاسو ته داسې تاریخي خبره وکړم. په 2002 کال یا 2001 کال میلادي کې په ټول افغانستان کې 1,000,000 شاګردان، او دوی د وزارت معرف د 2002 کال لپاره د 1.8 میلیونه شاګردانو لپاره آمادګي نیولې وه. یعنی 8,00,000 اضافه شاګردان چې دا د افغانستان په تاریخ کې ګوره ډېر لوړ رقم دی چې په یو کال 8,00,000 شاګردان زیات په مکتب کې شامل کړي. خو افغانستان یا د پوهنې وزارت د مکتب ته د راتلو تو شعار لاندې یو کمپین وکړو، او په شروع د کال کې 3.6 میلیونه شاګردان مکتب ته راغلل. 3.6 میلیون، یعنی معنا دا ده چې 3.6 چنده شلو شاګردان، او دا چې 3.6 چنده شي دا چوکۍ غواړي، دا صنف غواړي، دا کوټه غواړي، دا کتاب غواړي، دا معلم غواړي. خو دا د دې معنا نه ده چې موږ ځان ته بریکو چې وزارت معرف به د نظم او دسپلین پخوا مخ په وړاندې نیسي. خو دا زما که غلطه کړې نه وي، هر مکتب لپاره شورا د مکتب شته. په شورا د مکتب کې مدیر په راس کې دی، ستاسو مور او پلار پکې دي، د سیمې مشران پکې دي، او دا د دوی وظیفه ده چې مکتب د دوی ملکیت دی. زمونږ او ستاسو اولادونه مکتب ته ځي، نو په کار دا دی چې د معرف تر څنګ موږ خپله هم د خپل اولادونو، زه انګلستان کې وم، هر فامیل مجبور مکلف و چې خپل لور او زوی مکتب له بوزي، او کله چې د مکتب نه رخصتیږي دا چیرې نه شي دا ول اجازه نه ورکړي چې مکتب نه لاړ شي. یعنی هر ورځ مور او پلار د خپل اولادونو د تعلیم پوښتنه کوي، نو په کار دا دی چې ستاسو د شورا د مکتب له لارې د وزارت معرف سره کومک وکړي چې دا کار وشي. راغلو وزارت تحصیلات عالی په باره کې یو عام پرابلم دی، عام پرابلم، او دا په کانکور کې نقلونه کیږي. هرات ته چې لاړ شي د دې لپاره چې د هراتیانو برخه په لوړو زده کړو کې دوري، وړوکی او که غټي، استاد او که مدیر، ټول نقلونه ورکوي. که جلال آباد ته لاړ شي هغه د جلال آباد استادان ولې درس ورکوي. او دلته خو ځینې داسې کسان هم دي چې هغه زورور دي، هغه بالکل یعنی د خپل نفوذ نه استفاده کوي، او په کانکور کې ګډوډي رامنځته کیږي. خو دا یو کار کېدای شي، او هغه دا چې د افغانستان ولس د وزارت تحصیلات عالی او معرف سره کومک وکړي، ځکه دا د دوی د اولادونو حق دی، او دا اولادونو حق باید دوی ته په خپل وخت، ځکه ما عرض وکړو چې دا داسې حق دی که دا ځای شي دا نه بخون کېدی. ډېره مننه کوم له تاسو څخه. اوس به موږ د مدیریت صاحب څخه پوښتنه وپوښتم که تاسو موږ ته د چپتر په باره کې، د کانکور د ازموینې چپتر په باره کې معلومات راکړئ. هغه چپتر چې د ښوونکو لخوا په ښوونځیو کې د زده کوونکو ته تدریس کیږي، یعنی هغه څومره ګټه رسوي، که دې په باره کې موږ او د سبا تلویزیون قدرمن لیدونکو ته معلومات راکړئ. تشکر. دا چپترونه اکثرا په مکتبو کې نشته، اما دوی خصوصي پیدا کوي، د کورسونو لارې نه پیدا کوي. د تحصیلات عالی لخوانه توزیع سوی نیدی مکتبو تا، دا د کورسونو لخوانه راضی در کورس نه، بیا نظر په دیس شاگرد پا که دیر مشکلات لری، آقا بیا معلمان بال لده نچه خپل پروگرام درسی خلاصیگی. اوس تقریبا چنگه چمنگ راپول لرود درست مکتبونه پروگرام درسی خصوصا آقای شاگردان تا کنکور امتحان را که 100% پا شوانزه که تطبیق سویده. اما دا چپترونه نظر پا مشکلات شاگرد ده، چه شاگرد روری او معلمان آقای رنمایی ده خپل ده شاگرد لپاره و
اما حل د پرابلم لپاره هغه په نظر کې نیسی کار کوي سره. یعنی اوس سمدا چپترونه په مکتب کې شتون نه لري؟ نه نه، د شاګردان خپل اخلي. او دا شاګردان خپل راوړي، دا عمومي شکل نه لري. فرزند مونږ غواړو چې دا په مکتب کې باید وسیږي، د خپل تحصیلات اولی لخوانه مونږ ته کال په کال فرزند دغه را امتحانونه دوی تیر کړي دي، دا هغه امتحانونه چپترونه راوړي په مکاتب که توضیح که آقا استادان کار کوي. نو هماغه پروګرام درسی ده، خارج د پروګرام درسی نه کوم سوال آقای نه راوړي، چې کوم زینی سوال که اوسی که خلاص زیاد نه ده. دوی که اندغه د لسم یا لسم دو لسم سم درسونه تر آخره ولونی، آقا چپترونه درست دنده نه جور سوی دی، انشالله پانتون که به لار بمومی. ښه ګرانو لیدونکو، هغه انځورونه چې زموږ همکارانو آماده کړي دي، راځئ چې په ګډه یې ووینو. هم خراغلاس تر توایم زبه اوس د صافی صاحب څخه پوښتنه وکم. صافی صاحب، که تاسو موږ ته وایئ زیاتره زده کوونکي د کانکور د سوالو څخه شکایت کوي، یعنی هغه سوالونه چې په کتاب کې نه، د کتاب نه بهر دوی ته راځي، او هغوی هم نسي کولی چې په کورسونو کې، یعنی د هغې درس د کانکور د ازموینې لپاره امادګي ونیسي، زیاتره د افغانستان اقتصاد یعنی په اوس وخت کې ضعیف ښکاري، په دې اړه ستاسو نظر څه دی؟ یو خبره دا مخکې د مدیر صاحب وکړه چې وزارت تحصیلات عالی د هر شاګرد نه یو معین اندازې پیسې اخلي. بله. او د هغې په مقابل کې باید د کانکور د راهنمایي مواد شاګردانو له توضیح کړي، ځکه کومې پیسې چې ته د کوم کال لپاره اخلي هماغونه خدمات باید وړاندې کړي. بله. مار دا وکړو که چیرې مونږ وزارت تحصیلات عالی خپلو شاگردان له پوره راهنمایي وکړو او د راهنمایي پوره وسایل د دوی په اختیار کې کېدو، دوی ضرور نه دی لکه څنګه چې مدیر صاحب وویل چې د زموږ د کتاب نه موضوع اخلي بیا هغه د کانکور د امتحان د راهنما په توګه هغې نه استفاده کوي، په دې ته ضرورت نه. یعنی عرض دا دی چې موږ له هم پکار دا دي چې دغه تحصیلات خپلو شاګردانو له برابر کړو، او شاګردان او زمونږ د افغان ولس هم له پکار دا دي چې هغه بې عدالتي او بې نظمي چې دوی په ټولنه کې ویني د هغې لپاره دو پښې په یوه موزه کې کړي، او هر سړي ته د دوی حق ورکړل شي. نو زما په فکر دا د دوی حقونه دي، خو راغللو د ولس ابتکار ته. مثلا یو سړی دی، د دې توانایي لري چې یو کورس ووایي، مونږ د هغې مخالفت هم نه کوو، ځکه چې یو سړی به اضافه وخت ورکولی شي، لیکن هغه څوک چې دا وخت نه شي ورکولی هغه لپاره باید دا سهولت وي چې هغه څوک چې پیسې لري پیسې مصرفولی شي، هغه ته چې کوم وسایل په پیسو برابرېدای شي مونږ باید د نورو لای چې دا وس نه لري دا باید رایګان ورته برابر کړو. ښه، ډېره مننه کوم له تاسو څخه. اوس به راځو خپلو ګرانو خویندو ته چې دوی څه پوښتنې لري. د لوی څښتن تعالی په نامه، زه فرزانه ستانکزی د امینې پدوي د یولسم ټولګي زده کوونکی او همدارنګه د افغانستان د بنسټیزو حقونو د څار یو تنغړی یم. زما پوښتنه، میرمن میاخیلې ته راجع کېږي.
هر وخت چې زده کوونکي د کانکور ازموینې لپاره ځي نو په یو پړاو کې آسان او په بل پړاو کې سخت سوالونه وي. د دې خاص علت څه دی؟ تشکر د تاسو نه. یو پیشنهاد مونږ کړی و وزارت معارف ته چې که دوی اوسي کولی چې دغه رشتهوار رشتې تعین کړي سره د لسم صنف نه پورته چې ساینس رشته او اجتماعیت رشته وکړي. یو شاګرد فرزند ډېر علاقه لري ساینسي مضامین ته، هغه اجتماعي مضامین هغومره علاقه نه لري، هغومره ورپسې نه ګرځیم. دغه مشکلات د کانکور هم چې ورته برابر کېږي دندې له مخې نه ده، چې دا آمادگی نه ده نیولی د اجتماعیت مضامین ته او آمادگی نیولی د ساینس مضامین ته، یا آمادگی نیولی اجتماعیت ته ساینس روش که پاتې کېږي. وقتی چې کانکور په آزموین که برابریږي هغې وخت نو ګوري چې ډېر ستونزې لري، یو برخه یې حل کړې ده او بل برخه ته ستونزې زیاتې دي. د دې لپاره چې آمادګي نه ونیولی او که دغه رشته بندي د لسم صنف نه شروع سي د ساینس او اجتماعاتو، نو دا پرابلمونه شاګرد ته نه پاتې کېږي. هغې لپاره اوس سیستنو باید کوشش وکړي چې تر اوسه خو تعین سوی نه ده رشته وار په مکاتبه کې، تر څو چې کېږي دا زمینه برابریږي تر هغې پورې نو تاسو که علاقه لری یا نه لری مضامین ته باید ځان رسوی، معلومات لری هر رشته که په هر مورد که، تر څو چې تاسو وکولی سئ آینده ځان ته تعین کړي. ډېره مننه کوله تاسو څخه. ښه ګرانو لیدونکو، هغه انځورونه چې زموږ همکارانو چمتو کړي دي، راځئ چې یو ځای ووینو. خراغلاس تر توایمه خدای دې کې چې انځرونه مو د پام وړ ګرځېدلې اوسي. زما پوښتنه د صافی صاحب څخه دا ده چې تاسو څومره زده کوونکي هر کال د کانکور ازموینې ته ورپېژنئ، او که تاسو راته ووایې چې کوم شمیر یې د ازموینې د ورکړې اړتیا لري، یعنې هغوی وکړ سي چې هغوی وړتیا خپله پکې حاصله کړي. مخکې له نه چې دا ستا د جواب ویمه دا یو خبره وکړمه چې کله سخت سوالونه او کله آسان راځي. بلې، په پخوا وختونو کې چې به مونږ کانکور امتحان اخیسته نو ټول افغانستان کې به م په یوه ورځ اخیسته، په ټول افغانستان کې په یوه ورځ. اوس دا امکان نه لري چې مونږ په ټول افغانستان کې په یوه ورځ د کانکور امتحان وکړو، نو کله دې کې ډېر مشکلات پیښېږي. څه مشکلات پیښېږي؟ یو کال زه هرات ته امتحان ته لاړم، د فراه
د کانکور سوالونه هرات راغلی ما خام چې موږ مخکل دینه چې د پوهنځینه وزو اوازه شوله چې سوالونه وتلی دي نو کابل سره م رابطه ونیوله چې څه به سوالونه وتلي څنګه کوي تقریبا د اول پنځه شپږ سوالونه فرق درلوده نور د شپږ شپږم یا اووم سوالونه تر اخره پورې ټول سوالونه یو شي او دې علاقانو په یو رقم هغه پارچې لاسته راوړلې وي چې په فرا کې وي اگر چې موږ کوشش کوو چې د امتحان پارچې ونه وځي خو وتلې وي موږ دا لغوه کړه بل مشکل چې دی د احتمالاتو موضوع ده دا په دې کمپیوټر کې درې رقم سوالونه دي اسان هم دي متوسط هم دي سخت هم دي احتمال د دې شته چې په یو فیصدي باندې سخت سوالونه وي په یو فیصدي متوسط سوالونه وي په یو فیصدي اسان سوالونه وي خو دا احتمال هم شته چې زیات اسان سوالونه وشي زیات متوسط سوالونه وشي یا زیات سخت شي ډېره مننه کوم یعنی عرض دا دی چې سوالونه دا په قلاره تعداد مخ په زیاتېدو دی او مخ په زیاتېدونکي تعداد سره موږ لا تر اوسه ځان نه دی عیار کړی ډېره مننه کوم له تاسو څخه او څه به د مدیر صاحب څخه یې پوښتنه وکړمه مدیر صاحب هغه زده کوونکی چې د اول صنف نه تر دولسم صنف پورې دا لومړی مقام یا اول نمره اوسي او په غواړي چې په کانکور ازموینه کې هم دا لوړې نمرې تر یعنی ځان ته کړي مګر په تاسف سره چې د کوچنۍ غلطۍ له امله هغه بې نتیجې پاتې کیږي د دې عوامل څه دي چې هغه بې نتیجې په دې برخه کې پاتې سي دغه زده کوونکی چې امتحان په مقابل کې امتحان قرار لري دا زده کوونکی باید بیخي خپل اواز ټول کی مختص په خپل ورق باندې او په خپل سوالو باندې بیګم چې باز شاګردان یا زده کوونکی چې ډیر اندسه رسا اوسیږي او ډیر آمادگی نیولی اوسیږي کله چې خپل سوالو خاطه ګوري ډیر هیجانی کیږي د دې لپاره چې درست زده لري درست سوالونه یې زده ده مګر دلته چې دا هیجانی سو دغه یو حالت دې ته رخ ورکوي چې زر باید دا خپل اما خالی جایونه باید تور کړي د هغې لپاره دی ورخطا کیږي دا اول سوال دویم سوال زر په هر یو باندې راځي یو وقفه نه ورکوي ورته هغې لپاره د خپل نه یې غلطیږي دغه شماره د سوالوش که غلطیږي د اول سوال فقط دغه یو شماره ته اوش که غلط سو تر آخره پورې اوش که غلط سي همدغه صفحه تر آخره پورې شماره غلط سي د هغې لپاره باید ډېر خپل حواس ټول کړي او په ډېر حوصلهمندي باندې خپل کار وکړي او شاوخوا ته هیڅ متوجه نسي چې څوک اوش که څه پوښتنه کوي د دې مثلا یو شاګرد چې د امتحان په وخت کې خپله ورکه حل کوي د دې وخت څومره دوی ته څومره وخت ورکول کیږي په دې هغه کې په هر مضمون کې جدا ده وخت دی تعیین سوی ده په ریاضیاتو کې فرضاً وخت زیات ده ورته په ساینسي مضامینو کې په اجتماعي مضامینو کې چون ډېر کم وخت پکار لري هغې ته کم وخت ورکوي ورته ډېره مننه کوم کافي وخت ده که شاګرد زده کوونکی درس ویلی اوسیږي ډېر ښه کافي وخت ده چې خپل سوالونه حل کړي مګر هم نور هم باید وزارت تحصیلات عالی د دوی سرنوشت باندې فکر وکړي ډېره مننه کوم تاسو څخه زما اخري پوښتنه دواړو میلمنو ته راځي کیږي چې په اخر کې تاسو پیام څه د داسې شاګردانو ته چې په امتحان کې یا پاتې کیږي او یا دوی په لوړ زده کړو ته لار پیدا کوي سبا بیا یو عرض وکړم ګرانو شاګردانو یو خبره یو واقعیت باید تاسو ومنئ چې ټول هغه شاګردان چې اول صنف ته راځي دا ضرورت نشته یا دا ضروري نه ده یا د دې امکانات نشته چې ټول جهان کې ټول کسان فاکولته نه وي هر سړی د خپل استعداد مطابق یو ځای پورې ځي او په کار دا دي چې موږ په معارف کې شاګردان ته رهنمایي وکړو دومه خبره د افغانستان د معارف بنسټونه په څلور شیانو ولاړ دي د شاګرد استعداد د شاګرد علاقمندي په هیواد کې اړتیا او د افغانستان د دولت امکانات
یعنی فرض کومه که منګه د سی وو چې زه استعداد او علاقه مندی د تپ سره لرم اول ټول منګه استعداد نه لرو او بل ټول لپاره د امکانات نشته ځکه افغانستان په هر رشته کې یو سړی ته ضرورت لري یعنی دا چت چې جوړ نشي دا کوټه نه جوړیږي نو په کار دادی چې منګه د خپل استعداد هر نبات هر ځای کې حاصل نه ورکړي کم ځای کې چې بهترین حاصل ورکړي هغه ته باید موږ استفاده وکړو نو په کار دادی چې موږ د خپل شاګرد نه په هغه ځای کې چې دا ډیر انکشاف کولی شي هلته انکشاف وکړي مشوره مې دا ده چې ناامن ولایتونو له وروسته پاتې ولایتونو له سهمیه ورکړي چې د دې سهمیه کې باید جنکې هم شامل وي دې ته باید خاص توجه وکړي سیستم غیر مرکزي کې د لسمې ولسم او دولسم نمرې په پام کې ونیسي او بالاخره هر سړی یو فاکولته ولا اجازه او سبه فاکولته خوښه که هغې ته امتحان ورکړه که کامیاب شولې کامیاب شولې که ناکام شولې په مخه دې ښه ډېره مننه کوله تاسو څخه او تاسو څه ویلو بله زه ویل خو لرم ورته دسته چې کله چې د زده کوونکي د کانکور نه بې نتیجې وزي اعلانېږي او بې نتیجه اوسېږي دا ډېر لوی ضربه د شاګرد په حواسو باندې او د کورنۍ په حواسو باندې ده هغې لپاره کله چې استاد وویل دوی لپاره باید یو تدارک لیدلی سي یو تنها کانکور چانس نه ده دا کانکور نور کانکورونه هم سته کله چې تاسو خبر یاستی چې خپله محترم وزارت معارف زیاد کوششونه کړي انستیتوتونه ډېرې ایجاد کړي دي د شاګردانو لپاره دوی زده کوونکي چې د کانکور نه بې نتیجه کېږي نور کانکورونه دوی لپاره په انستیتوتو کې اخیستل کېږي او ډېر شاګردان جذب په ډېر شاګردان فارغ کې د درې کلو کې ډېر زیات کومک ورسره وکړي که داسې رشتوي زده کړي دوی لپاره په پام کې ونیولی سي چې خصوصا دغه طبقه د نسوان لپاره چې دوی ډېر ضروریت لري تنها دا نه ده چې لاړ سي پوهنتون ته دوی ډاکتر سي انجینیر سي یا بل رشته کې لاړ سي یا معلم سي سره کېږي چې یا بل رشته ځان ته انتخاب کړي په زندګي کې هغې لار نه مشهد خپل زندگی کولای وسی او غیر داغینم یو پیشنهاد د ما وزارت تحصیلات ته داده چې قطعا دس د فکرونه کې چې معلمی دیر آسان کار ده او آغا چه نمره کم وری په کانکور که آغا باید دارالمعلمین ته معرفی سی آغا باید فاکولته ساینس ته معرفی سی یا فاکولته تعلیم تربیه ته معرفی سی آغا باید نمره تیتو د معلمی په فاکولته که لارسی مگر معلمی دیر مشکل وظیفه ده باید آغا چوکت دیر فوقلادگی ولری اما آغا باید معلم سی در صورت صحیح خپل زکاون کې وروزی ډیره مننه تشکر د سبا تلویزیون او د نوا رادیو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو زمونږ د نن ورځې خبرونه هم دومره وه په دې ځای کې پاتې رسیږي تاسو ټول په لوی او مهربانه خدای سپارم الله مو مل شه د دې خبرونه بیا خبروي تاسو ته د افغانستان د بنسټیزو حقوقو د څار لخوا د اکسفام نوې په مالی مرسته وړاندې شوه.